بسم الله الرحمن الرحیم. تر اوسه پورې چې کوم خبره وکړه دا د صحابه کرام او د تابعینو او تابعین چې دغو سره د حدیثو ډېر شوق. ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ دغه روایت دی نه دا صحابي دی د چې به کله احادیث روایت کول باقاعده به تابعین چې دغو باقاعده داسې ورو مجموعه دوی ته جمع شو چله موږ دا یو حدیث ترمس ابو دردا رضی الله تعالی عنہ یو سړی د مدینه کې ول شام زاخه یو تابعی سپیشل د یو حدیث د فارغ دومره شوق د حدیث ابو ابو الرسر په قاعده په کوپا کې ما در ټول تر تاسو هم زیات شاګرد ان شاء الله پر دې باندې یو لیکچر کو چې مختلف صحابه کرامو مبارک چې کم صحابي په کم ذکر وسی ده پر دې باندې به یو لیکچر کو ان شاء الله که وخت مو کرا. لدی بعد دور شروع کړ د تبع تابعین دغه وی قرن 40 د دوی دور له 171 هجری زار شروع کړي بیا تر 220 هجری یا تر 260 او جنو علماء 310 هجری مې کړي. نو دا د قرن 40 یعنی تر ټولو اخري دور دی په قرون 30 کې. تر ټولو مخه دا خبر تاسو ده کوي چ کوم کار د نبی اسلام په دور کې د حدیثو د کتابت را شروع شوی وو دا د تابعینو په دور کې خپل تکمیل تور سي. د چا په دور کې؟ د تبع تابعینو په دور کې. غلط شو. د تبع تابعینو په دور کې چونکی دا اخیری قرن حدیث نبی اسلام فرمایي خیر القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم تر ټولو بهترینه پیړۍ زما ده انصاب کرا ثم الذين بآخر يلونهم چې دوی ته نږدې وو یعنی تابعین ثم الذين يلون بها خلق چاغو ته نزدې یعنی تابعین او تابعین ته څوک نزدې تبع تابعین نو د تبع تابعین په دور کې د حدیث او دغه د تدوین سلسله او تکمیل تور اس او تر سه حسه توله مخه د تابعین په زمانه کې بیا د تبع تابعین په زمانه کې د حدیث خطو کتابت شو دا ډېر په عروج باندې او ډېر محدثین په دغه کار کې مشغول وو. دغه امام عبدالرزاق دغه بیان دی دیوی کتبت من معمر 10,000 حدیث دیوی چې ما له معمر زاخه 1,000 حدیث ولیکل یعنی د بویل ما ولیکل. ابن مبارک عبدالله بن مبارک دایو مشهور صحابی دی ابن عمر دلی دیوی چې ما خپل لیکلی احادیث و اتباع و تابعین ته تمام کې تمام سناو او داغو تعداد 20,000 د احادیث او دا هغه دور دی د تبع تابعین چې په دې کې مختلف محدثین او مختلف علماو د تصنیف او د تعلیم میدان کې مشغول شول. یعنی په اسلامي دنیا کې د کتابو د لیکلو د تصنیف کولو د تعلیم کولو سلسله بالکل د اېد په کم دور کې شروع شو د تبع تابعین په دور کې. په دغه دور کې په اسلامي دنیا کې به مختلف علماو ډېر لوی کتابونه ولیکل سره بخلاص په دغه دور کې ابن مبارک موسی بن عقبا ابن اسحاق امام اوزائی امام سفیان سوری حماد بن سلمہ وغیرہ ډېر علماء د خدای زور کتابونه په دغه دور کې لیکلي. په دغه دور کې امام مالک رحمۃ اللہ علیہ خپل مشهور کتاب موطا امام مالک هم تصنیف کړی. دغه رنګ ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ امام صاحب شاګرد دی دغه کتاب الاثار کتاب الحج کتاب الخراج دا لیکلي دی په دغه دور کې ځکه دا تبع تابعین. او دغه امام محمد هم کتاب الاثار موطا امام محمد کتاب الحج دا هم په دغه دور کې لیکلي. غرض په دغه دور کې مار ټول چې مختلف علما او خپل کتابونه تصنیف کړ او لدی با ل تبع تابعینو ځا خواخي بیا تر سیاسي توف په دما بین کې کم دور سیاسي تا خو پازري تا کم بخاری مسلم ابن ماجه نسائی سنن چکم ترمیزی چکم کتابونه دي شپږ تر دغه لمخ او لتبه تابعین یعنی لصحاب کرام او بعد بیا تابعین دي کتب تابعین دي او کنور علما دي دا ګړ یعنی کتابو شاګردان یعنی په دغه مابینس کې هم چکم خلا په ظاهر منوش پدې کې به شمار کتابونه لیکل سي. کما ټول ګور منکرین حدیث خدای خبر چې وړاندې دي او کسدن ده دوی په نسبت دوی به ګور تر ټول اول کتاب امام بخاری لیکل
نو امام بخاری خو دی نبی اسلام علیہ صحابہ کرام زخدیر بعد کې ترسو نو معلوم مابند کې خدای ډیر لو خلا ده کې دی سیر خلق بر نور لزان زخ مطلب حدیث منګړت حدیث کې شامل کړي یذبی پنس باندې تر ټولو اول کتاب بخاری کړه سوې ته بخاری لمه خبرې کتاب هم حدیثو نو موجود دوی وینځ تر امام بخاری لمخه یو کتاب هم د حدیثو الکې دا دوی یو ډیر لو غلط فهمي دي تر امام بخاری او دغه نور څه کم سیاسته کتابونه تر دې لمخه د خدای زو کتابونه ما ته لیکل سي لکه دا و چې موږ صحابه کرام په دور کې د نبی اسلام په دور کې د تابعین په دور کې په هر زمانہ کې محدثین خپل کتابونه لیکلي دي دا امام بخاری چې کم دي کم کتاب چې لیکلي دي دغه الجامع الصحیح للبخاری دا اول کتاب نه دی د حدیث بلکې تر دې لمخه هم ډیر کتابونه لیکل سوي دي نو دوی چې ګوره دا یو ډیر لو خلاد اوس په اخر کې زه یو چند کتابونه مان تاسو ته شو چې دا هغه کتابونه دي چې دا اوس هم اویلیبل دي اوس هم دستیاب او دا هغه کتابونه دي چې تر سیاسي تام له مخه لیکل شوی او اوس هم ستاسو کتاب مګر دوی خلکو سره جواب پات دمون کې نه حدیث خیر پر دې باندې ان شاء الله تر ټولو په اخر کې بیا موږ بحث کوو نو زه اوس چند هغه کتابونه مان اخم چې دا تر سیاسي تاو یعنی تر بخاری مسلم نے ماجہ ہم لمخہ تصنیف سی او لیکل سی او اوس هم دا کتابونه دستیاب او اویلیبل هغه تم کتابونه دغه دا کتاب امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ دا د امام بخاری کلاس فیلوم دی او شاگرد دی دی وی تر زمانه لمخه هم ډیرو اشخاصو د احادیثو کتابونه لیکلي دي چې موږ اول پر دې باندې شروع وکړه هغه امامان دی څوک د چانو مناخی امام ترمذی امام علی بن المدینی دا د 200 کښنه یو کتابو مصنف دی امام علی بن المدینی دا یو ډیر مشهور محدث دی دا غنغه هشام بن حسان سید بن روبا امام مالک بن انس حماد بن سلمہ او امام عبد الله بن مبارک دا غنغه وکی بن جراح امام سفیان الثوری وغیرہ دا هغه علما دي چې دغه کتابونه تر سیاست ته هم لمخ امام عبد الله بن مبارک د دغه کتابونه امام بخاری په یاد زده کړو د وکی بن جراح چې دا ټیم د امام بخاری عمر 16 سال سره بخلاص نو هغه کوم کتابونه دغه کتابونه ده هغه کتابونه چې تر سیاسي توله مخ لیکل سی او هو سم ستاپ په اسلامي کتب خانو کې علما او سره سم دا کتابونه دستیاب دي او د دې کتب خانو کې موجود هغه کتابونه کوم ځای نه دي هغه یو کتاب ده سیفه حمام بالمنبع دا د ابو هريره یو مشهور شاګرد متوفا دی په 131 هجری کې دغه په دغه کتاب کې 138 احادیث بل کتاب دی جامع معمر بن راشد دا متوفا دی په 153 هجری کې یعنی متوفا معنی وفات سو دی د مصنف د جامع معمر بن راشد چې کوم مصنف دی دا په 153 هجری کې دغه کتاب احادیث 1613 دی نو دغه وفات چې دی امام بخاری تر ولادت 40 سال مخه یعنی امام بخاری پیدا شوی هم نه دی د امام بخاری تر ولادت 40 سال مخه دغه عالم وفات شوی او کتابی موجود سره مخلص ځکه چې د امام بخاری چې کم ولادت یې 194 هجری بل درېم کتاب موتا امام مالک مشهور کتاب دی وسنستا دغه هم متوفا دی په 179 هجری کې دا د امام بخاری تر ولادت پنځلس کال لمخه بدل کتاب کی 1891 احادیث صدرم کتاب دی کتاب الاثار ندی مصنف دی ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ متوفا دی 182 ہجری کی داند بخاری تر بخاری زاخه تر امام بخاری تقریبا 12 کال لمخه تر سوی او دد کتاب احادیث دی 1067 پنجم کتاب دی مسند ابی داؤد 43 متوفا دی 204 ہجری کی جبکہ امام بخاری چې دی تر دې ټیم پوری د علمي حدیث سفر هم لانو شروع کړ ځکه چې امام بخاری د علمي حدیث د غسل سفر په 205 هجری کې شروع کړ او دا مسند په څلورو جلدو کې دی په دې کې 2890 احادیث دا کتابونه دي چې تر سیاست او لمخ لیکل شوی یعنی یو خلام نو ما بین کې خلکو به له ځان حدیثونه لیکلي او نه دا غسی وچ تر بخاری لمخ یو کتاب د حدیثونو ځکه دا کم دا کتابونه دي تر سیاست ستا ولمخ دي او سمستا
دارنګه مسند امام شافعی متوفا دی په 204 هجری کې وفات شوی. دغه د حدیثو کتاب دغه د کتاب د حدیثو کې تعداد څو دی؟ 1811. او مصرف عبدالرزاق پر دې باندې ان شاء الله بیا په آخري کې بیا یا یو لیکچر چې مسند کوم کتاب ته وي، جامع کوم کتاب ته وي، مسند وکم کتاب ته وي، مصنف وکم کتاب ته وي، سره بخلاص. نو امام عبدالرزاق الصنعانی دا د مصنف عبدالرزاق مصنف دی، متوفا دی په 211 هجری. دد احادیث تعداد دی 19418 لوی کتاب. دغه مسند الحمیدی دا امام حمیدی دا استاذ دی امام بخاری، متوفا دی په 219 هجری. امام بخاری د خپل ځوانۍ ډېر زیات سره د عالم سره در کړی په خدمت کې، او دا امام بخاری په اولنیو شیوخو کې. نو او د امام بخاری چې کوم د کتاب بخاری اول حدیث دی، هغه در دغ علم زده نقل کړی د انما الاعمال بالنیات والا حدیث، د امام حمیدی زده نقل کړی. او دغه رنګ دغه کتاب چې کوم د حدیث تعداد دی، هغه 1337. بلکې دا د مصنف ابن ابي شیبه، امام ابن ابي شیبه دا د امام مسلم شیخ دی، او دغه رنګ د امام بخاری هم شیخ مانا استاد دا متوفا دی په 205 هجری کې. دغه د حدیثو تعداد سو دی 37943. 37000 مصنف ابن ابي شیبه یو لوی کتاب دی حدیثو. سو حدیث بخشی دی 37943 حدیث بخشی. دغه رنګه مسند اسحاق ابن رحویہ متوفا دی په 238 هجری کې. دغه د حدیثو تعداد سو دی 2425. دغه رنګه مسند امام احمد بن حنبل لهمیدی زخبات امام بخاری تر ټولو زیاده فائدہ او استفاده چې کوم دی لدغ عالم زخا خست دی، یعنی لدغ مسند زخا خست دی. او دی بقاعده دریس کم دی شاگرد هم ترسو دی اتو وار دی بغداد تا دی دی پارت را دی. او لدغ کتاب د حدیث تعداد دی 27647. دا ګړ حدیث موږ رجمه په داوس ما کم تاسو کوو دې تعداد راځي 1103. ګوې کې 1103 احادیث تر سي آیت تاو له مخې لیکل شوی، او دا کتابونه چې نن سبا موږ دا خبرو په دیو کما ټول چې منکرین حدیث وی چې ټول اول کتاب ما بخاری لیکل تر دې نه مخې یو کتاب نه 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 حدیثونو کتابونه طالب کړو غادي ما تاسو وي چې د خدای زور محدثینو کتابونه لیکل لپوري نه سلاسا او ځخه بعد بیا د سیاستاو د نور محدثینو دور شروع کړي چې هغه انشاء الله به سبا وي. سلام بخلاص. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. 1103.